سلامونه، شپه په خیر. خبرونه ته ښه راغلاست. په وروستیو کې افغانستان څو څیزونو سره مخامخ دی. اول بحث د مهاجرینو موضوع ده. هغه مهاجرین چې په یوه ورځ کې نږدې 40,000 له ایران څخه په زور راوویستل شول. هغه ګاونډی چې هر ځل افغانستان سره د دوستۍ ادعا کوله، اما په یوه ورځ کې یې د اسلام قلعه په بندر باندې 40,000 انسانان راواړول. هغه چې په اسلام قلعه بندر کې ورته هیڅ تابعیاوې نه وي، اما د حکومت خیریه بنسټونو افغانانو د دغو افغان کډوالو چې په جبر سره راسل شوي او هغوی سره هیڅ نه و، د هغوی د لاسنیوي لپاره ور ودانګل. اما دغه پروسه د هر ورځ په تېرېدو سره ګړندی کېده. لا تر اوسه پورې هم دغه پروسه دوام لري. حکومت بالاخره څه کوي؟ یا ایران لوري سره پر دې باندې بحث شوی چې دغه پروسه باید یو څه باید بطي شي یا سسته شي، که نه هره ورځ باید دغه موضوع ګرمه واوسي. بله مسئله په دې سلسلو کې بیا روسیې اسلامي امارت په رسمیت هم وپېژنه. دغه بحث څومره د اسلامي امارت لپاره ګټور بحث دی؟ آیا په دې سره به څومره نور هیوادونه لیواله شي چې له 4 کلونو کې بالاخره اسلامي امارت په رسمیت وپېژني؟ بل بحث له هیوادونو سره د تعامل بحث دی، هغه چې د 2 هیوادونو د پاکستان او همدارنګه د ترکمنستان بهرنی چارو وزیران کابل کې ول. دلته یې د اوسپنې پټلۍ په تړاو باندې بحثونه او همدارنګه د هغو د مطالعاتو هوکړلیکونه امیر خان متقي سره لاسلیک کړي. دا بحث څومره د افغانستان لپاره ګټور بحث ګرځېدلی شي؟ بل بحث د نور موضوعات هم شته چې باید ورباندې بحث او خبرې وشي. په دغه برنامه کې د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد را سره دی چې پر دې ټولو موضوعاتو باندې بحث کوم او ورڅخه د افغانستان د ولس هغه پوښتنې چې غواړي تر چارواکو پورې ورسوي هغه تر دوی پورې ورسوم. مجاهد صاحب ډېر زیاته مننه چې وخت مو راکړی. کور مو ودان. مننه. زه هم په خپل نوبت تاسو ټولو تخنیکي همکارانو ورسره لیدونکو ته د زړه د کومې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وایم. مننه کوم چې له تاسو سره یم او فرصت راکړئ. مجاهد صاحب غواړم نن بس په بل ډول باندې هغه پوښتنې نن مطرح کړم کومې چې ولس یې لري او ولس دغه امکانات نه دي پیدا کړي دا تر اوسه پورې چې تر چارواکو پورې ورسېدی. غواړم د هغو پوښتنې نن یو پل په حیث باندې تر تاسو پورې در ورسم او ستاسو ځوابونه بیرته هغه ولس ته ورسېږي چې ځوابونه ورته څه دي. لومړی به په مهاجرینو په موضوع باندې بحث وکړم ځکه ګرمه موضوع ده او هره ورځ اسلام قلعه بندر کې تاسو وضعیت وینئ چې افغان کډوال را ایستل کېږي. آیا حکومت دغه بهیر چې نن ورځ روان دی، یعنی تقریبا تر 40,000 پورې افغان کډوال راوویستل شول د ورځې، حکومت آیا ایراني لوري سره بحث کړی که نه دی کړی؟ آیا غوښتې دي ترې چې ایران دغه سیستم یا دغه بهیر یو څه سلو کړي که نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. حامد و مصلي اما بعد. بلې په کراتو موږ د ایراني مشرانو سره کله لیدکاته درلودلې دي، ملاقاتونه سوي دي، یو داسې په لوړه سطح باندې سفرونه سوي دي د دواړو هیوادونو یو بل ته. نو دا موضوعات د اجنډا په سر کې د مهاجرینو موضوع له هغو سره د چلن موضوع، د هغو د استخراج موضوع، د هغو د ستونزو موضوع مطرح شوې ده. دا موضوع یعنې دومره ډېره یاده شوې ده چې هغه د یو له د دواړو هیوادونو ترمنځ یو له ډېرو ذکر شوو موضوع نه همدا د مهاجرینو موضوع. موږ د هغو سره خپل اندېښنې شریکې کړې دي، نړیوالو اصولو ته مې هغو توجه اړولې، د ګاونډیتوب اصل ته، د اسلامي اصولو اصل ته هم د هغو هغه توجه اړولې ده چې دوی باید په دې کې نرمي وکړي، د مهاجرینو سره د انعطاف نه کار واخلي، تعامل وکړي. داسې 4 کلونه زیات هلته مهاجرین اوسېدلي، طبعا هغوی ډېر په دې کې ښه مېلمه پالنه کړې، افغانانو ته ځای ورکړی، په سختو ورځو کې د افغانانو همکاري کړې ده. نور دې یو څه وخت دوام ورکړي چې دا مهاجرین بې له کومې ستونزې نه په عادي ډول خپل هېواد ته راستانه سي او اعمال د فشار ونه سي، د هغو متملکاتو اموال ضایع نه سي او د هغوی هغه بهیر د توان مطابق وسي، هم افغانان جذب اسانه وکړي او هم هغه امکانات او تسهیلات چې مهاجر د پام کې نیول شوي هغه په ښه ډول ورسېږي. دا موږ ویلي دي، ولې بیا هم متاسفانه په هغه هېواد کې غیر مترقبه حالت منځته راغلی ده. یو خو هغوی اقتصادي ستونزې دي، طبعا هغه هم فشار لري. دوم دا ده چې وروستیو کې هلته د جګړه ییزو حل هغه فضا چې ایجاد شوه، هغه ټول په دې کې کومک کړی چې هغه مهاجرین چې هلته اوسېږي دوی هغو ته بې اسنادو مهاجرین وایي، د هغو د استخراج بهیر دوی ګړندی کړی
اول دا اوس دوی ډېر وړ تاریخونه ورکړي وو د وروستی ضرب الاجل هم چې پوره شو نو دوی وایي چې موږ ډېر وارې داسې ضرب الاجلونه ټاکلي باید د دې نه استفاده سوی وای نه ده سوې نو موږ مجبور یو چې دوی باسو. البته دا خبره بیا کړې چې موږ زور زیاتی نه کوو چا باندې فشار نه اچوو د شکایتونه اورو ستونزو ته رسېدګي کوو. مجاهد صاحب آیا همدغه بحث چې دوی وړاندې کوي دوی وایي چې ضرب الاجل ورته ورکړل سوی و تاسو حکومت ته هم ویلي و چې افغان کډوالو ته ضرب الاجل ورکړل شوی آیا حکومت یې باخبره کړی و چې افغان کډوالو ته څومره وخت ورکړل شوی وای؟ دوی هغه ضرب الاجل اعلان کړی و او زموږ سره په خبرو په مذاکراتو په مفاهمو کې مې یاد کړی ده بلې د سفارت د لارې نه افغانستان سره شریک شوی و او موږ هم د ټولو تشویقي لارو نه خپل مهاجرینو ته پیغامونه انتقال کړي اوس هم وایو چې هغوی باید په خپله خوښه باندې له هغه هېواد بیرته راستانه شي افغانستان ته چې څو پورې د زور زیاتي ضرورت پاتې نه شي او د دوی مالونه هم ضایع نه شي همداراز په یو پارګي باندې هغه ازدحام جوړ نه شي بیا طبیعي د رسېدګي ونه شي ستونزې پېښ شي. نو دا یو ستونزه ده د مهاجرت ستونزه نن تنها په ایران او افغانستان کې نه ده ټول نړۍ کې د مهاجرت ستونزه یو پرابلم ده او د نړۍ هېوادونه د موضوع سره اساس دي. درست مجاهد صاحب اما تاسو هر ځل ځکه غواړم دا پوښتنه مطرح کړم چې تاسو په ټولنیزه پاڼه کتلي همدغه موضوع کې لیکل شوی او ډېر غبرګون هم ورته ښودل شوی اسلامي امارات هر ځل ویلي چې د هر افغان وګړي له حق څخه دفاع کوي او د هر افغان غږ اوري. په ایران کې تاسو ویډیوګان لیدلي دي افغان مهاجر په څپېړه وهل شوی افغان مېرمنه په زینه کې د نورو لخوا څخه په لغت وهل سوې ولیدلې د افغان مهاجر پاسپورت ورته شکول شوی افغان مهاجر ته توهین او تحقیر شوی دی. ایا تاسو دغه پوښتنه وکړه ځکه تاسو خو چې د افغان وګړو پوښتنه کوئ؟ خو بلې دغه ټول موارد شریک شوي دي موږ په سفارت کې په تهران کې د دوی د کورنیو چارو وزارت سره مشترک هم پکې دي ایراني مشران مسؤلین هم پکې دي. دغه شکایت زموږ ته رسېدلي ټول موارد هم له دوی سره شریک کړي او رسیدګي هم شوې دوی ژمنه کړې چې هغه موارد طبیعي مهاجرینو تعداد زیات ده موارد ډېر دي کله که کومه زور زیاتی کېده یا خلاف ورزي کېده د قوانینو د اصولو نه موږ سره موضوعات شریکول. د موضوعات تاسو یاد کړئ ټول موږ شریک کړي د پاسپورت د څیړلو موضوع د افغانانو سره د زور زیاتی موضوع ناسم ذهنیت ایجاد په اړه باندې شکایتونه رسولي څلته موجود او د مهاجرینو سره د خلکو لخوا نه د متملکاتو د پیسو د ګرویو د کرایو نه ورکول دا ټول موږ شریک کړي او ډېری موارد بیرته حل شوي دي او رسیدګي ورته شوې. مجاهد صاحب ایراني لوري تاسو سره ژمنه کوي چې دغه موضوعات حل کیږي یعنی اجازه نه ورکړي دا بحث وشي اما تاسو په ټولنیزو پاڼه کې ویډیوګانې وینئ د ورځې په تېرېدو سره دغه بحث ګرمیږي د بحث تېرېدو سره هره ورځ افغان کډوال چې په ایران کې پراته دي هغوی ته تحقیر کیږي هغوی ته ډېر رد بد ویل کیږي هغوی ته حتی توهینامیزه کلمات د افغان په نوم باندې حتی ورته ویل کیږي. نو آیا اړتیا نه وه چې سفیر په افغانستان کې د ایران چې دی دا احضار شوی وای افغان وګړي له تاسو پوښتي چې آیا سفیر ولې لا تر اوسه نه دی احضار شوی آیا له سفیر څخه ولې نه دي پوښتنه شوي چې حکومت مو افغان کډوالو سره څه کوي پرېږدي چې په خپله افغانان راوګرځي افغانان مو دې ته نه دي خوشحاله چې په نورو ملکونو کې واوسي. او دا کار شوی دی د ایران سفیر هم غوښتل شوی د بهرنیو چارو وزارت ته اوس شکایت شریک شوي دي کله چې هلته پیښې وشوې هلته ستونزې پیښې شوې. یو شي ته باید تاسو پام وکړئ چې دغه حجم د مهاجرینو ډېر زیات ده او کله کله په دومره زیات حجم کې موارد پیښېږي او ویډیو سکیږي د یو مورد کېږي د زرګونو کسانو نه کېږي اوس دا موږ هره ورځ تر 1,000 100,000 15,000 2,000 مهاجر لرو چې هغه رااوړي دې خواته هغه 2,000 پیښې نه لرو نه 100,000 پیښې لرو په دې ټولو کې په ورځ کې یو 2 پیښې وشي له 100,000 نفر چې د تاسو د اریانا تلویزیون په دروازه کې راټول شي نن وځي طبعا د تاسو کارمندان لپاره یو دوه سره چلن ستوب کیږي ځکه نه مجاهد یعنی دلته بس د دې ځای نه کیږي په اسلام قلعه کې ورته هرکلی ښه روان دی خلک ترې ناراضي دي تاسو به خبریالان وینئ زموږ خبریالان هلته ساحې ته ورغلي ول هغه کډوال چې راځي رضایت ښکاره کوي دلته د بس کومه ورته امادګي نیول شوې ځکه حجم ډېر زیات دی او ټولو ته رسېدنه به هم سخت وي اما د ایراني لوری چې کوم برخورد بیا افغانانو سره کوي له هغې څخه ډېرې زیاتې نیوکې کیږي. هغه بحث هم د ایراني اړخ ته ده ایراني اړخ کې دا حجم ډېر ده ځکه هلته دوی اردوګای ورته وایي چې ورته جوړې کړي دي خلک راټولوي
یعنې ګڼ تعداد کې خلک وجې ته راټولېږي هلته د پولیسو سره کله کله برخورد راځي د خلکو سره راځي بل ایراني ولس هم چې دا داسې ولس ته لکه یو عادي ولس ته افغانان چې دي طبعا ښه سړی او خراب سړی دواړه کې پیدا کېږي یو سړی ستوغ د بد چلن کوي یو هلک یو ځوان اصول نه مراعات کوي د انساني اصول نه ناخبره ده یا ضد کوي یا ناسمه خبره اورېدل یا برخورد کوي دا یو پیښ یو مورد وي هر مورد څوک سفیر نه ازاروي هر مورد باندې څوک قضا او محکمه هم نه اداري دا یو لوی بهیر ده لوی ستونزه ده ولې په عموم کې دې ته دا رسیدګي کفایت کوي چې موږ د شکایاتو دروازه او چینل خلاص کړی ده شکایت رسو هغه حل کیږي او دا چې تر افغانستان خاورې پر رسیږي په دې خاطر موږ خدمات رای کوو په ایران باندې خو موږ نور ټول ډېر حق نه لرو تا په کور کې همسایه اوسېږي او ته وخت کور د تنګېږي اوبو څڅو به پیدا کېږي کور کې د لړمانو ستونزې پیدا شي ته وایې د همسایه مې دې ووځي هغه یا نه وځي یا وخت ضایع کوي بل ستوغه خبره ورته وکړي دا خو ته حق جوړېږي ځکه تا کور ته باید د تخلیه کړي افغانان خو باید هلته مهاجر باندې اوسېږي نو دومره هم ځان ته حق ورنه کړي چې د هغو په ځای باندې خبرې وکړي د هغو خلکو هم هغه دی څلوېښت کاله دا خلک تعامل کړي دي او ورسره وزاره کوي افغانستان کې فرض وکړي تاسې 10 میلیونه 10 میلیونه 15 میلیونه خلک د یو هېواد راسره راځي چې دلته راسي موږ تاسو چلن به څرنګه ټول افغانان به سمې ورسره ټول ته رسیدګي کولی شو د اوسني حالت اقتصادي کې ټول ته کور او سرپناه پیدا کولی شو زه هم دغه موضوعات باید لیک بې پرې تحلیل سي او همیشه موضوعات منفي اړخ تمرکز ونه سي داسې اوس هغه هېواد کې 40 کاله د افغانانو تفکر دا یو احسان ده په خپله دغه هېواد کرنسۍ استفاده شوې دغه هېواد ډوډۍ خوړل شوې دغه هېواد اوبه څښل شوي دغه هېواد د انرژۍ نه استفاده شوې دغه هېواد د اکسیجن استفاده دا په خپل یو کومک ده دغه هېواد نو اوس په اخر کې چې هغه هم مجبور د خپل مجبوریتونه وایي ضرب الاجل هم د ټاکلي چې ته باید په دونه موده کې وتلی وي اخري تاریخ ته ځان وساته په اخري تاریخ کې د حجم زیات شو اوس شکایتونه مرغو دي تای دا مناسب نه ده حکومت هم خو دغه انصاف باید د لاسه ورنکړو موږ کوشش کوو ټول هغه څه چې توان کې دي هغه وکړو افغانان مسؤلیت دا لري چې هغه افغان سره پول نه راوړي دې خواته ښه خدمت د خپل ورور چې مهاجر وو افغانستان کې نه وو د ستونزو له امله مهاجر شوی وو اوس یې خدمت وکړي رسو ترجیح پورې تر کوره پورې سرپناه ورته غمې وکړه ډوډۍ غمې وکړه یو کار پیدا کول غمې خدای د مسؤلیت شو دا نه سر روز د هر مهاجر په سر باندې موږ ایران سره جنگ اخته شو او هر روز سفیر هزار دا زینت سم نه ده درست مجاهد صاحب لاندې دمه اخلم بیرته راګرځم دمه بیا هم ښه راغلاست مجاهد صاحب لکه لومړی کې چې وویل زه غواړم نن د خلکو پوښتنې ځکه چې خلکو څه ویلي هغه تر تاسو ورسوم هغوی همدا بحث مطرح کوي که چیرې وایي لسې ځله هلته افغانان ووستل د ایران کې سرمایه ګزاري وکړه د ایران حکومت ټاکس ورکړه د ایران حکومت مالیه ورکړې ده او نه به دا ډول برخورد ورسره شوی وای ځکه هغو ته باید اجازه ورکړل شوې چې سرمایه ګزاري راوړې وای هغو ته باید اجازه ورکړل شوې وای چې د کور لوښي یې ځان سره راوړی وای هغو ته باید اجازه ورکړل شوې چې خپل لباس یې حد اقل ځان سره راوړی وای ځکه مهاجرین وایي چې دوی یوازې په یو لباس کې راغلي یا هم که څه ناڅیز توکي له ځان سره راخیستي وي نو ټول شی ترې نه پاتې شوي دي هلته و دغه ستونزه هم وه دغه موارد داسې محدود موارد دي دا عامه نه ده دا خبره په څو مواردو کې داسې فیکس شوي دي دغه شکایت رسېدلی او ستونزه حل شوې ده او بیا دا وایم ګورې په ایران کې اوس تقریبا موږ دوی د محاسباتو له مخې تقریبا 6 میلیونه مهاجر اوسېږي زموږ محاسبه غالبا 4 میلیونه شاوخوا نو دوی کې هغه خاص کړي چې اسناد نه لري دغه هېواد قانوني میشت اسناد نه لري چې د قانون په اساس یا د سند په اساس وویسېږي او وخت هم ورکړل شوی ضرب الاجل دوی غواړي موږ د غیر قانوني خلک ځکه باسو چې موږ خپل ستونزې لرو مشکلات لرو چې موږ محاسبې لاندې نه راځي هغه څوک چې موږ منلي هغه ته موږ اسناد ورکړي هغه دې وي هغه اوس هم هغه دغلته ژوند کوي ګزاره کوي خو دا خلک چې اسناد نه لري دوی ته میاشتې ضرب الاجل ټاکلی وي د دې باید استفاده شوی موږ خپل افغانان هم ته وایو چې اخري تاریخ ته ځان پرې نه ږدي زور فشار حد ته ځان پرې نه ږدي مخکې د پردی کار تر نیمه شپو ده او مخکې د ستونزې ورته ولاړېږي باید دوی خپل مال راټول کړي خپل ګروي راټول کړي خپل مزدوري نهایي کړي خپل هېواد ته راسي دلته یو غم دی یو کار او بار او ژوند وکړي نو بیا هم راځم دې ته چې هغه هېواد کې کوم مهاجر دی دا واقعا ستونزه ده موږ بار بار پیغام رسولی بار بار شکایت کړی بار بار د مشرانو سره خبرو کې اول موضوع دغه د بحث وه داسې بیا نه کېږي نو جلا موضوع اوس خپل مسؤلیت ته راګرځي هغه دا د مهاجرین بیرته کور ته راسي دلته میشت سي دلته آرام کړی شو دلته ژوند ورته برابر کړی شو دغه دقیق مجاهد صاحب یو بل څه چې د ایراني لوري څخه
تاسو به لیدلي وي چې د اسرائیل او د ایران ترمنځ په جګړه کې راپورته شو هغه د افغانانو ته ویل چې ایران ته چې اسرائیلو ته جاسوسۍ په تور باندې ځینې ونیول له هغې موضوع څخه څومره باخبره یاستئ آیا تاسو سره حکومت سره شریکه شوې او دا موضوع موږ اندېښمن هم سو د دوی له مسؤلینو سره هم شریک دا اول به داسې پیښه نه وي کوي دا به فردي جنایت وي چا به کړی وي ټول مهاجر ټول افغانان باید په دې باندې ونه تلل ځکه د دې نه زیات ایرانیان هم په همداسې تور باندې تورن سوي دي ټول ایران ملت ته څوک ور نه اچي نو دوی سره خبره سوې ده وروسته دوی په مشرانو هم دا واضح کړه چې داسې قضیو کې افغانانو لاس نه درلوده کومې اوازې خبرې سوې متاسفانه هلته هم بعضې منفي ذهنیت والا خلک شته د سوشل میډیا د لارې نه د میډیایي تبلیغاتو له لارې نه افغانان بدنامول غوښتل دا د دوی مشرانو اعتراف کړی د پارلمان لوړپوړو چارواکو دا خبره سپیناوی وکړي کوم موارد پکې یو افغان نه و پکې نو دا ښه ده افغانان په داسې منفي فعل باندې نه وي تورن شوي او خدای دې نه کړي چې افغانان پکې وي خو بیا هم احیانا انساني ټولنه د انسان ملیون انسانان چې چیرې اوسېږي خامخا خو خراب لري که دا پیښه هم شوې دا یو فردي جنایت او فردي عمل ده ټول افغانان نمایندګي نه کوي نه باید ټول افغانانو ته په دې سترګه وکړو یعنی رسما د ایراني حکومت لخوا څخه افغان حکومت ته په دغه موضوع باندې څه نه دي ویل شوي موږ شکایت رسولی د دوی موږ رسیدګي کوو دوی موارد موږ ته نه دي مشخص کړي یعنې داسې معلومیږي چې دا کیدای شي د تبلیغاتو د پروپاګند حد درست مجاهد صاحب له اسلام قلعه بندر څخه رااوړي ځکه تاسو هم ایراني لور ته دا حق ورکړ چې مهاجر دې راوځي په دلته څومره تابعه ورته نیول شوې ځکه دلته د کورونو مسئله ده د سرپناه د نشتون مسئله ده دلته د کاري فرصتونو مسئله ده چې نشته دلته د خلکو ته حتی د ژوند لومړنۍ اسانتیاو برابرېدو مسئله هم رامطرح کیږي د حکومت ترڅنګ خیریه بنسټونو نړیوال سازمانونه هم لاس په کار شوي دي څومره آمادګي ورته نیول شوې بلې علي قدر امیرالمؤمنین حفظه الله تعالی کله د مهاجرینو بهیر پیل کېده تر تیر کال د پاکستان است دغه یوې ناڅاپه راووته هغه مجلس کې زه خپل ناستم دغه موضوعات سره یاد څنګه هیواد ته ویل سوي دي خو هغوی خپل ستونزې بیان کړي دي هغوی فشار اچي راایستنه کوي د علي قدر امیرالمؤمنین حفظه الله وینا دا وه دستور دا مشرانو ته چې دا جلا موضوع د هغه هیواد څه کوي له مهاجرینو سره نه کوي هغو ته خو هغه د انساني حده پورې موږ غوښتنه هم کوو او تقاضا هم کوو چې افغانانو ته زور زیاتی ونه شي خو زموږ مسؤلیت دلته جوړي چې افغانستان خاورې ته افغانان بیرته راوړي دلته خپل مسؤلیت ښه ادا کوي په دې معنی چې خدمت د مهاجرینو ورونو وکړي څومره په امکانات په وس او توان کې هغه د دوی په خدمت کې ورکړي د دوی رسیدګي وکړي دلجویي وکړي استقبال وکړي خوشاله وساتي تر ځای پورې ورسول دا نه دی موږ د امیرالمؤمنین حفظه الله وینا دا د دستور ټول مشران ته هم دې اساس باندې ځانګړي کمیسیون جوړ شو هغه کمیسیون 12 کمیټې لري اوس په اسلام قلعه کې هغه ټول کمیټې فعال دي کله چې افغان مهاجرین له پاکستان د ایران خاور نه راوړي اول کې دوی استقبال کیږي د ځان ته کمیټه د استقبال وکي او بیا دوی ته راهنمایي وکړي چې دوی ورسته ګامونه څه واخلي بله موضوع دا د دوی راجستر کیږي دوی په بایومټریک کیږي د امنیتي مسایلو لپاره د هویت تشخیص لپاره د پیولیا ګټو د محافظت لپاره درېمه موضوع دا د دوی لپاره بیا طبي ټیمونه دي که څوک خدای مکړه دلته ناروغان شوي یا هلته په اردوګاو کې انتظار لمن ناروغان شوي یا پخوا ناروغي ولري هغو ته رسیدګي طبي لحاظه کیږي هلته طبي ټیمونه څلورم موضوع دا چې دوی ته لنډمهاله سرپناه هدایت کیږي چې هلته خیمې ایجاد شوي دي ځایونه ایجاد شوي دي د سوري د اوسېدا دپاره د ښځو نرو ماشومان دپاره د اوبو رسد د شیان ټول شته دا ورته کیږي پنځم مورد دا ده چې دوی ته غذایي مواد رسول کیږي ځکه هلته څومره دوی میشت کیږي غذایي مواد شپږم مورد دا ده چې باید دې چې دوی هویت ته تثبیت شو هغه ټول کارونه سره ټول اموال هم راورسېدل ترانسپورت دوی ته په اختیار کې ورکول کیږي اوم مورد دا ده چې دوی سره همکاري کیږي نغدي کومک ورسره کیږي او ترانسپورت په فری او په مفت دوی خپل سیمې ته رسوي هر ځای ځي ترانسپورت پیسې امارت ورکوي او دوی په مفت باندې ځي ته رسوي بل ته کورنۍ په سر باندې یتي مهاجر په سر باندې چې راځي 2000 افغانۍ چې که کورنۍ 15 نفرې لاس زره که شل نفرې مثلا 40,000 که 15 نفرې ډېر دوی ته همکاري کیږي بیا دوی خپل کورو ته رسول کیږي دا لنډمهاله وروسته بیا موږ په پلان کې یو چې دوی لپاره بیا څوک کورونه نه لري د هغوی لپاره شارکونه شته چې مځکې ورته ورکړل شي او د بیکارۍ د مخنیوي لپاره ټول فابریکو ته ویل شوي دي سرمایه ګزارو ته ویل شوي دي خپل اماراتي شرکتونه چې کارونه کوي ورته ویل شوي چې مهاجرینو ته اولویت ورکړي د کار پیدا کولو کې او بل دا ده چې الحمدلله افغانان هم ډېر ښه احساس درلود مثلا زموږ تجاران ملي تجارانو لوی کومکونه اعلان کړل کومکونه عملاً شروع کړي دي په اسلام قلعه کې او په نیمروز کې دوی رسیدګي کوي خوراک راوړي او ترانسپورت راوړي بېلابېل خدمات انشاءالله ارائه کوي
زه امید کوم چې دغه لوی حجم له هودینه به افغانان خوځي هم حکومت جمع خلک د خپل ورونه به ښه استقبال کوي خو جای په جای کې او دا ارڅ به ان شاء الله به تعدي کی ستاسو په آن څه وضعیت وینئ پروسه مدیریت شوې ده څه چې موږ امکانات لرو څه چې افغانانو توان ده څه چې د امارات په توان کې دي څه چې د موږ ملي تجارانو په توان کې دي څه چې د موږ ملت په توان کې دي ان شاء الله چې دغه حد پورې ښه مدیریت شوی تر اوسه کوم مورد نه لرو چې ستونزه پیښه شوی کوم مورد نه لرو چې نارسایي شوی کوم مورد نه لرو چې د چا مال ضایع شوی سر ضایع شوی ستونزه پیښه شوی دا ښه رسیدګي ده د حالات درست مجاهد صاحب نړیوال سازمانونه هم دلته د کډوالۍ نړیوال سازمان هم فعالیت کوي پر هغو باندې مو غږ څه دی بلې غوم کومکونه کوي کومکونه روان دي خو تاسو پیږي په وروستیو کې کومکونه ځپانان سره د مؤسساتو لخوا کېدل هغه ډېر حد اقل ته رسیدلی دي دغه امکانات ډېر نه دي خو بیا کوم مهاجرینو په برخه کې کوم مؤسسات کومک کوي کار کوي هغه د ټیمونه لري څنګه لري د بیل برخه کې د اماراتي ادارو سره دوی هم همکاري لري په طبي برخه کې د دوا رسولو برخه کې غذایي موادو برخه کې البسې رسولو برخه کې همکار درست مجاهد صاحب بله مسأله دا ده چې د هلته د افغانان چې راایستل شوي دي د هغوی هغه پاتې پانګه ده د هغې پوښتنه هم کوئ چې د هغوی پانګه باید څه ډول باندې افغانستان ته راواوړي یا هم د کورونو کرایه ورکړې ده یا یې په ګروۍ باندې کورونه نیولي ول هغه پیسې هلته ایراني لور سره پاتې دي او د هغوی لپاره د رسیدګي سیستمونه شته اول خو دا موارد ډېر نه دي محدود دي او بل دا چې هلته په سفارت په تهران کې د ایراني چارواکو سره مشترک ټیم لرو چې هغوی ته دغه رقم شکایت رسیږي بیا دوی حل یو چاپکور دار څه پاتې وي هغه ورته اخیستل کېږي ورته چلو تسلیمیږي درست د ماشومانو د زده کړې یا ښوونیز بهیر به څنګه کېږي د دې لپاره ان شاء الله چې معرف وزارت خو ویلي چې کوم ماشومان هلته د زده کړو په کوم ځای کې یا کوم صنفو کې په کوم ځای کې پاتې وي هغوی ته دلته په هغه صنفو کې بیرته او بیرته به د زده کړو لپاره څومره چې دلته ممکن امکانات دي افغانانو ته څه په لاس کې هغه به دوی کې احتیاط کېږي درست یو بله مسئله پرون تاسو به لیدلي وي هغه افغانان راورسېده یو اتیا افغانان د جرمني هیواد راوویستل یعنی د مهاجرینو موضوع باندې غواړم دا مو پوښتم یو اتیا افغان کډوال دوی ویل چې دا په جرمونو باندې نیول شوي و جرم یې کړی و او بیرته افغانستان ته رالیږلي دي آیا رسمي تاسو ته څه ویل شوي دي چې دوی د رښتیا هم مجرم ول که نه ول آیا که مجرم ول دلته چې افغانستان ته راغلي آزاد پرېښودل شو که زندان ته یوړل شول موږ له جرمني چارواکو سره په دې مورد باندې خبرې شوې دي د بهرنیو چارو وزارت ته نه په تماس کې یو هغه دوسیه به وروسته نهایي کېږي خو دغه ریپورټي افغانان افغانستان ته رسیدلي دي او دغه حالت کتل کېږي اوس هغوی په کېدای شي د حکومت تر څار لاندې وي او هغه جرمونه به تشخیص کېږي او هغه سره سم سره کوم څه دواړو هیوادونو ترمنځ تعامل سوی یا تعهدات سوي هغه سبب په مخزو موږ هم غواړو څوک چې جرم وکړي د جرم باید جواب ووایي ولې بې ګناه خلک هم باید څوک تورن نه کړي په جرم باندې د سپیناوي ته ضرورت لري وخت ته ضرورت لري درست اوس یعنی آزادانه دي دغه کسان آزاد ګرځېدای شي که نه زندان ته وړل شوي تر څو پورې دوی د قضیې ته رسېدنه کېږي دوی باید په زندان کې نه زندان ته نه دي ورسېدلي او دوی په یو توقیف کې دي په آزاد توقیف کې معنا دی چې مناسب ځای کې دي خوراک او شی ورکول کېږي دوی قضیو باندې پلټنه روان درست مجاهد صاحب لنډه دمه اخلم بیرته راګرځم دمه بیا هم ښه راغلاست مجاهد صاحب کله مهاجرینو څخه راووځو اوس په راسه د تعامل برخې ته او همدارنګه نورو موضوعاتو ته چې خلکو غوښتل دي له تاسو څخه وپوښتل سي بس د تعامل د اوس مهال تعامل کومو هیوادونو سره په خبره کې یاستئ چې له روسیې څخه وروسته نور هیوادونه رامخته سي آیا کوم هیواد لیواله دی چې اسلامي امارات په رسمیت وپېژني د تعامل په برخه کې دوه اړخونه دي یو د افغانستان مسؤلیت او کړنې او هڅې یو د هیوادونو مسؤلیتونه او هڅې افغانستان د خپل ډیپلوماسي د دستګاه سره فعال دستګاه د هڅو په پایله کې توانیدل د ګڼو هیوادونو سره د خپل تعامل چینلونه خلاص کړي دا اوس افغانستان تقریبا نه د سترڅلويختو ډیپلوماټیکو نمائندګیو تر رسیدل سي د هیوادونو سره تعامل لري یعنی دومره نمائندګي البته او هیوادونو کې ستاسو کنسولګری دي
سفارتونه دي بېلابېل اړیکې چې له هیوادونو سره لرو او داسې د ډېرو هیوادونو سفارتونه په کابل کې فعال دي د کنسلګرۍ په ولایاتو کې فعال دي د دوی سره د تعامل ایجاد شوی دی او د دوی طرفونو ترمنځ کوم د رسمي تعاملاتو په پایله کې کوم راکړه ورکړه وي راشه درشه وي تجارتي اړیکې وي او سیاسي اړیکې وي هغه هم د ډېرو هیوادونو سره تعامل شوي او داسې روسیې یو ښه ګام واخیست او زړور ګام یې واخیست د افغانستان له خوا نه وستایل شو هغه دا اوس هغوی په اعلان کې د رسمیت پېژندلو موضوع راپورته کړه او نورو هیوادونو ته کېدای شي جرأت پیدا شي او داسې زموږ غوښتنه بیا څه ده دا داسې افغانستان په دې برخه کې خپلې ټولې هڅې نهایي کړي او اوس د هیوادونو مسؤلیت جوړیږي چې دغسې یو ګام زړور ګام لکه روسیې چې واخیست نور هیوادونه هم واخلي او دغه کومه کنګل چې موجود ده او یو تصور چې موجود ده او پایله نتیجه هم نه افغانستان ته په ګټه ده نه دوی ته نو دا باید یو بدلون راشي افغانستان د ټولو هیوادونو سره ښه تعاملات غواړي هم د سیمې هیوادونو سره هم د اسلامي هیوادونو سره هم د لرې غربي هیوادونو ټولو سره د ښه تعامل هیله مند ده او ښه تعامل به کوي دا د دواړو طرفونو اړتیا بولي او خپل ځان ژمن بولي نو په دې برخه کې موږ خپل هڅې کړې او کوي مجاهد صاحب آیا کوم هیواد تر اوسه پورې له روسیې څخه وروسته شین څراغ کار کړی دی چې په نږدې راتلونکي کې راشي او اسلامي امارت په رسمیت وپېژني موږ د نورو هیوادونو له نیت خبرې نشو کوی او نه داسې یقیني توګه باندې د چا د پالیسي هغه دقیق فرق بیانول چې دا د موږ مسؤلیت نه ده موږ دا وینو چې ډېر هیوادونه به انشاءالله اوس دې ته رارسېدلي وي چې باید یو زړور ګام واخلي او لکه روسیې چې د افغانستان سره د ښه تعامل په پیل کې ښه اقدام وکړي نور هیوادونه مسؤلیت لري چې داسې وکړي او افغانستان خلک هم حق لري چې باید د نور هیوادونو سره په رسمي تعاملاتو کې په هغه لوړ کچ کې راشه درشه او راکړه ورکړه ولري د دوه هیوادونو بهرنیو چارو وزیران دوه ورځې وړاندې دلته په افغانستان کې ول د ډیپلوماتیکو حد څخه څه نه ښکارېدل چې دا دواړه به رامخته شي دغسې سفرونه ډېر دي ما ویل چې ډېر هیوادونه له افغانستان سره تعامل لري صرف د اعلان په برخه کې ځینو هیوادونو وروسته پښه نیولې معنا اعلان یې نشي کولی یا یې نه کوي خپل اساسیتونه یا د نور هیوادونو سره نزاکتونه پالي د افغانستان سره د ګڼو هیوادونو تعامل رسمي دی دا اوس هم داسې د هیوادونو بهرنیو چارو وزیران راځي دلته او یا د موږ د بهرنیو چارو وزیر دي نور هیوادونو ته نور وزیران مو وخت تګ راتګ کوي دا خپل رسمي تعاملاتو معنا ده د سفرونو ټول رسمي دي نو زه فکرمند یم چې دا هیوادونه چې تر اوسه پورې تعامل ته نه راغلي انشاءالله چې اوس په قناعت حاصلوي او میدان ته کېږي ویل شي د جرمني سره د تعامل بحث هڅه چې نن ورځ ډیری ورباندې بحث کېږي او بیرته د جرمني چارواکو هم ورته وضاحت ورکړي هغه سره خبرې تر کوم ځایه پورې مخ تللي آیا حاضر دي چې تاسو ته کنسلګري درکړي په دې برخه کې تر اوسه پورې هغه د پورت موضوع لا روانه ده موږ موضوع د حل کېدو په ماحول کې له دوی سره خبرې کړې دي بهرنیو چارو وزارت دا بیا وروستۍ خبره ده چې ګامونه به څه وي خو کوم افغانان چیرې نیول کېږي یا ښه وضعیت نه ورسره کېږي افغانستان اسلامي امارت باندې دردمند ده او له خپلو ډیپلوماتیکو چینلونو غواړي د هغو ستونزو ته رسېږي درست مجاهد صاحب دا هیوادونه چې تاسو په خبره پښه نیولې د هغوی خبرې دا دي د میز پر مخ باندې چې اسلامي امارت نړیوالو اصولو ته ډیری پام نه کوي یا د بشري حقونو مسأله رامخته کوي یا نور مسائل د همدې په خاطر باندې دوی نه غواړي اسلامي امارت په رسمیت باندې وپېژني ستاسو ځواب ورته څه دی نه دا خبرې هسې بهاني دي ساري هیواد وکړي کوم اصول چې اسلامي امارت مراعات کړي یا امارات کوي او دا د نړیوال ترمنځ تعاملاتو درناوی لري کم هیوادونه به داسې وي چې داسې وکړي او په نړۍ کې ډېر خلک دي ډېر هیوادونه دي چې اصول نه مراعات کوي مګر هغه په رسمیت پېژندل شوي دي اصلي موضوع دا چې د هیوادونه باید یو جرأت وکړي یو جرأت درست یو دوی وایي چې بشري حقونو موضوع باندې ډیری تمرکز کېږي تاسو به لیدلي وي چې نړیوال سازمانونه هر اعلامیې ورباندې صادروي چې بشري حقونه په افغانستان کې ناقص دي ستاسو ځواب ورته څه دی آیا په رښتیا هم بشري حقونه په ځانګړې توګه د میرمنو حقونه افغانستان کې ناقص دي موږ فکر کوو چې دا هم بهانه ده ځکه د افغانستان اسلامي امارت اسلامي قوانین مراعات کړي دي اسلامي قوانینو کې بشر ته ډېر لوی درناوی موجود ده خصوصا ښځو ته ډېر لوی درناوی ښځې ته د یو عزتمن موجود په سترګه کتل کېږي په اسلام کې
کوم حقوق چې اسلام ښځو ته ورکړي دي فکر نه کوم وضعي قوانینو بشري ذهنیت قوانین ورکړي چې په نړۍ کې حاکم دي. موږ ټول نړۍ کې وینو د ښځو د افزارو په شکل باندې استفاده کوي. هغه د تجارت توکي دی، هغه د نارینه‌و لپاره دی بېلابېلو مواردو د ګټې اخیستنې مورد ګرځېدلی. دا رقم ذهنیت اسلام ښځو ته نه لري. ښځو ته د یو دروند محترم موجود صفت ګوري. افغانستان کې زموږ خویندې مندې چې دي اسلامي امارت په هغه حد کې ورته حق ورکړی. او بل دا چې د هغو نارسایۍ چې په افغانستان کې پخوا موجودې وي، یا په ذهني لحاظ افغانان آماده نه وو، یا په کلتوري لحاظ د هغو حقوق ضایع کېدل، هغو ته لا موږ بدلون ورکړ. علي قدر امین حفظه الله فرمان صادر کړ د ښځو د ازدواج حق، د ښځو د میراث حق، د ښځو د غږ پورته کولو حق، د ښځو د تصمیم ګیرۍ حق، د ښځو سره د زور زیاتي د مخنیوي حق. دا ټول اعاده شوي دي، دلته عملي کېږي. او عملاً اسلامي امارت د ښځو سره همکاره ده له بېلابېلو ارګانونو د لارې نه چې دوی حقوق ورکړل شي او دا ذهنیت تغییر وکړل شي د ښځو سره زور زیاتی. درست. خو کله د نړیوال بیا د مکتبونو مسئلې او کله د کار مسئلې ته ګوري، وایي چې د نجونو پر مخ ښوونځي تړل شوي او د کار زمینه هم ترېنه اخیستل شوې. هغه هم د ښځو د عزت مسله ده. که د ښځو عزت مطرح نه وای، دا دواړه موارد به ستونزې حل وي. ځکه چې بې باکي شوې وای، لاهوبالي شوې وای، د ښځو عزت اهمیت نه وای ورکړل شوی، نو لا ښه وای چې که د باندې راوتی او د نارینه‌و سره د اختلاط زمینه مسایل شوي. په هر صورت اسلامي امارت دا د یو اسلامي حکم په اساس، د یو اسلامي فیصلې په اساس، د علماو د پرېکړې په اساس تصمیم نیولی چې مناسب چاپېریال د شو ته پیدا شي چې هغه اسلامي شریعت عملي وي، زموږ د ښځو او خویندو عزت کې خوندي وي او مسؤونه لار ولټول شي. په دې لټه کې ټول هېوادونه باید له دې نه استفاده ونه کړي. دا د افغانانو خپله موضوع ده. افغانستان د خلکو ایډیالوژیکه موضوع ده، عقیدوي موضوع ده، د دین حکم ده، د شریعت حکم ده، د فقه حکم ده. په دې باندې څوک پښه نه شي کېښودلی. ځکه نو موږ هم مجبور یو داسې شي. مجاهد صاحب، که چیرې نجونې مکتب ته تللی وای یا مېرمنې کار ته تللی وای، عزت یې پایمال کېده؟ اصلي موضوع چې اسلامي شریعت کې دغه دواړو برخو کې معنی موجود هم د دوی د ښځو د عزت موضوع ده چې عزت یې مسؤول شي. باید هغوی باید محفوظ وي، هغوی د تجاوزاتو نه، هغوی د هوسرانانو د نظر محفوظ وي. دغه شی مهم دي ځکه اسلامي شریعت داسې حکم کړی. موږ کوشش کوو چې چاپېریال مسؤول او ښځو ته مسؤلیت منځته راشي. درست. فقط غواړم په لنډو کې وپوښتم او ډېر په هغه موضوع باندې تم نشم، ځکه 4 کاله پې تېر شو، وایي خلک د نجونو پوښتنه همدا ده 4 کاله ماحول 4 کاله تېرېدو سره آیا مسؤل ماحول اسلامي امارت ولې برابر نه کړ؟ هڅې روانې دي، ټولې هڅې روانې دي چې څه وشي، خو بیا هم اسلامي امارت ستونزې هم لري. داسې نه ده چې له ډېر یو ښه اقتصاد نه برخمن ده او څه رقم چې وغواړي امکانات منځته راوستی شي، څه رقم چې وغواړي ظرفیتونه ایجادولی شي. هغه حالت کې موږ نه یو. تاسې ګورئ د مهاجرینو حال، د وچکالۍ له اثر، د خلکو د اقتصاد حال، د زراعت متاثره کېدل، د سړکونو خامي، نور ستونزې، دا ټول جمع کېږي. ورځنی هغه مصارف په لوړ غذا کې پورته کېږي. موږ ځینې رسېدنې نشو کولی. دا یې مجبوریت ده، خو انشاءالله الله نه غوښتنه کوي چې د ټولو نارساییو ته رسېدګي وشي. مجاهد صاحب، په وروستیو کې ځینې راپورونه خپاره شول چې ګواکې د اسلامي امارت د امر بالمعروف وزارت محتسبینو لخوا څخه په کابل ښار کې مېرمنې نیول کېږي او تر زندان وړل کېږي. دا حقیقت لري؟ زه فکر نه کوم دا خبرې ډېرې پورې اوازې دي. البته د معروف وزارت مسؤلیت لري، ځینې ټیمونه لري چې توصیې وکړي خویندو ته د حجاب د مراعاتولو په برخه کې، په ځینو نورو د اختلاط د مخنیوي په برخه کې هغوی ته توصیې وکړي. توصیې ټیمونه ګرځي، وخت په وخت توصیې کوي خویندو ته. او بل دا داسې یو مورد ماته ښکاري په کومځي کې په کابل ښار په شاهنو سیمه کې یو مرکز کې ښځینو کوم بهرنۍ غیر مجاز رسنۍ ته د فلمونو دوبله کوله چې هغوی یو مرکز کشف شوی، هغوی نیونې هم شوي وي او بیا ښځینو ته تصفیه شوي، په ضمانت خوشي شوي دي، نارینه یې نیول شوي دي. دا مورد خلکو په بل اړخ باندې تعبیر کړی ده. داسې څوک نیول شوي نه دي، موږ څوک زندان ته خو نه دي بولي. البته توصیه نارینه او ښځینه ټول ته د امر بالمعروف وزارت خوا کېږي. هغه یو دیني اصل ده، هغه خلک نیکویو ته بولي. هغه ویډیوګانې چې په ټولنیزو پاڼو کې خپرېږي، یعنې هغه ارتباط لري له هغه مرکز سره چې هلته بهرنۍ رسنیو ته سریالونه یا فلمونه دوبله کېدل؟
او یو مورد دغه څه د فلم اخیستل شوی د خپل شوی د ځینې کې د نور فاني موارد وي نور موږ د نیونې موارد نه لرو. درست. مجاهد صاحب د بین المللي محکمې څه موده وړاندې د اسلامي امارت مشر او همدارنګه قاضي القضات دواړه د نیولو حکم صادر کړ. ستاسو ځواب اوس مهال هغوی ته څه دی او هغو خپل د کال په لاسته راوړنو کې دا یادونه کوي چې دا یوه لاسته راوړنه دی د دوی؟ اول خو دا د زموږ په دې برخه کې اعلامیه درلودله په هغه کې ویل شوي د ډېر واضح چې اول خو داسې محکمه موږ نه پېژنو په رسمیت او دومره دا چې داسې یو نهاد په نړۍ کې نشته چې هغوی د چا نه پوښتنه وکړي او دا صلاحیت ولري. درېیمه دا چې ډېر لوی ناقضین د حقوق بشر د انسان وژونکي قاتلین او جنایتکاران په نړۍ کې اوسېږي حاکمانو په صفت باندې ناست دي. هغوی ته ولې نه وایي هغوی ولې نه کش کوي هغوی ولې د نیولو حکم نه ورکوي چې څوک شریعت عملي کوي د خپل دین قوانین عملي کوي په خپله خاوره کې هغو ته بیا داسې یو نسبت کیږي. د دوی دغه کوم اعلان چې موږ ته اهمیت نه لري داسې کوم ارګان هم نه وینو چې هغه دا صلاحیت ولري داسې وکړي او بل دا چې د اسلامي شریعت اصول عملي شوي دي په دې باندې څوک مجرم نه ګرځي بلکې دا د مسلمان امیر او مسلمان حاکم او مسلمان قاضي وظیفه او وجیبه ده چې هغوی باید شرعي احکام او فقهي احکام تطبیق کړي په ټولنه کې. د دوی داسې عبادت ته لکه فرض لمونځ کې داسې فرض کړي او خپله فریضه ادا کړي هغه کوم جنایت نه ده کړی الحمدلله. او بل دا چې موږ دغسې موارد د دغو محاکمو صلاحیت نه بولو چې هغه نه په اسلام خبر دي نه په دین خبر دي نه د افغانانو د عرف خبر دي نه د افغانستان د خلکو اجتماعي ژوند خبر. درست. مجاهد صاحب لنډه دمه اخلم بیرته راګرځم دمه. بیا هم ښه راغلاست. مجاهد صاحب د باګرام هوایي اډې خبرې هغه څه دي چې د امریکایي چارواکو د ژبې پر سر باندې ګرځي او بیا یو ځل ګرمې شوي خبرې دي. هغوی وایي چې باګرام چین سره دی هلته چینایي وګړي پرې برلاسۍ لري. ستاسو ځواب څه دی؟ آیا رښتیا هم باګرام چین سره دی؟ داسې د خندا وړ خبرې موږ هم اورو په لوړه سطح باندې د هېواد مشر په دې باندې خبرې کوي اندېښنه کوي او جالبه دا چې دومره بې تحقیقه مورد باندې ولې خبرې کېږي او دا د دوی استخبارات چیرې دي د دوی معلومات چیرې دي د دوی استخبارات خپل مشر ته ولې معلومات نه ورکوي. هسې اسلامي امارت هېڅ چا ته اجازه نه ورکوي چې په کوم میدان باندې د فوزي تسلط ولري یا د فوزي حضور یو عسکر د یو هېواد ته اجازه نه ورکوي. لکه څنګه چې موږ ناټو عسکر او د امریکا عسکر په افغانستان کې نه شو زغملی لکه څنګه د شوروي اتحاد عسکر نه شو زغملی لکه څنګه چې د انګلیسانو عسکر نه و زغملی داسې د چین عسکر هم نه شو زغملی د بل هېواد هم نه. او بل دا چې باګرام مکمل دفاع وزارت تر تسلط لاندې ده هغه ته زموږ جزدامونه اوسېږي هغوی تعلیم کې کوي او هغوی هغو برخو نه چې د کار وړ استفاده کوي او بل هېڅ هېواد سره نه ده د چین هېواد کوم الوتکه دلته موجوده ده نه. البته د چین سفارت موجود ده په کابل کې ځینې چینایي شرکتونه هفته د سرمایه ګزارۍ کړې په بېلابېلو برخو کې فعال دي. د دې نه ورې خوا موږ هېڅ چینایي یعنې اتباع نه لرو چې هغه په افغانستان کې اوسي او بیا خصوصا په هوایي میدانونو کې. دا خبره ډېر خندا وړ ده. موږ هم تعجب کوو چې دومره ولې په خلاف معلوماتو په خلا کې په دې معاصره وخت کې دوی واقع دي. مجاهد صاحب یعنې ډونالډ ټرمپ د معلوماتو په نشتون کې دا خبره کوي؟ کاملا دا په ناخبرۍ دلالت کوي او د دوی که استخباراتو داسې غلط معلومات دي ته ورکړي وي استخباراتو مغرضانه اقدام به وي او که استخبارات خبر نه وي په دې باندې د هغو په ضعف دلالت کوي او که هغه دواړه موضوع حل وي او خپله د امریکایي جمهور رئیس په دې باندې ځان نه پوه کړي او د ده ستونزه ده په افغانستان کې داسې څه نشته. درست. مجاهد صاحب اقتصادي وضعیت نن ورځ په افغانستان کې څه ډول دی؟ د فقر کرښه راټیټه شوې؟ د افغانستان اقتصاد ته په ورځ مو په کار باندې لګیا یو. اسلامي امارت چې کله حاکم شوی ده بعد د هغه نه لوی اقتصادي ګامونه په افغانستان کې اخیستل شوي دي په یو اصل ته په کتو چې موږ به افغاني اقتصاد جوړو یعنې د افغانستان د خلکو په لاس جوړ شوی اقتصاد. زموږ اقتصاد په بهر باندې تکیه نه لري دا یو اصل ده او موږ د اقتصاد لپاره لوی ګامونه اخیستي. خو طبیعي ده چې یو هېواد 40 کاله جګړه تېره کړې وي هغه په یو 2-5 کالو کې آبادیږي نه هغه به ځان ګزاره کوي. اوږدمهاله وخت کې
ان شاء الله افغانستان لوی ګامونه اخیستي دي. افغانستان کې لوی پروژې پیل شوي دي. افغانستان کې په لوړه سطح باندې برنامې پلان شوي دي. د ریل پټرول لاره افغانستان له هیوادونو سره وصل شوی ده. د تجارت په برخه کې د افغانستان صادرات ډېر شوي دي. همداسې د افغانستان په بازارونو کې د توکو پریماني او ارزاني حفظ شوی ده. دغسې د افغانستان کرنسي قیمت نور کرنسي په وړاندې باندې خپل ارزښت ساتلی ده. ورسره د بانکي محدودیتونو ستونزو سره په افغانستان کې د پیسو راکړه ورکړه د پیسو انتقال بانکي راکړه ورکړه دا په ښه ډول باندې تنظیم شوي دي. ورسره پروژې چې مثلا ټاپي پروژه ده، کاپ پروژه ده، کاسا یو زر پروژه ده، افغان فرانس پروژه ده، د پروژې پروژه ده او داسې د بیلابیلو برخو د نورو د پټلۍ د تېرېدو پروژه ده. ټول تر کار لاندې دي. ان شاء الله په راتلونکي کلونو کې په افغانستان یو اقتصادي تحول شاهد وي او دې ته موږ ژمن یو، شپه ورځ کار کوو. البته داسې لږ وخت نیسي، داسې لږ ورو په مخ ځي. د وجه دا ده چې افغانستان امکانات کم لري، افغانستان ظرفیتونه کم لري او بل خواته خپل ظرفیتونه باندې اتکا لري. د بل چا نه کومک نه غواړي، نه د وکړي او بل چا باندې تکیه نه لري. خپل استقلال او ازادي او ساتل ورته مهم دي. نو ځکه د خپل ظرفیتونو په دننه کې لګیا ده. په اقتصاد ان شاء الله سوي لام د کېدو په حالت کې ده. داسې افغانستان خلک آرام شپې ورځ سفرونه کوي، تجاران راکړه ورکړه په آرام شکل باندې کوي، څوک چا سره زیاتې نه کوي. میلیونونه چې رب ځمکه له غصب ګرځول شوی ده، د فساد مخه نیول شوی ده، د مختلفو برخو کې مصدره موادو مخه نیول شوی ده، د قاچاق مخنیوي شوی ده. خپل لوی ګامونه د اقتصاد ته ګټه رسیدلی شي. درست مجد صاحب، بله مسأله د اساسي قانون مسأله ده. آیا دغه کار څومره مخته تللی دی؟ ځکه د اساسي قانون جوړولو خبرې له وړاندې کېدلې، کلونه پر تېر شول، لا تر اوسه پورې هم افغانستان یو اساسي قانون چې هغه د لیکل شوی بڼه باندې واوسي نه لري. بلې ډېر هېوادونه قانون نه لري دا رقم لیکل شوی بڼه باندې. یو هغه نه ده چې باید خامخا ولري او که نه ولري ژوند به درېږي. افغانستان د خلا د قانون سره مخ نه دی. اسلامي شریعت قانون دی او اسلامي شریعت حاکم دی دلته. البته هغه متداول قانون چې معروف ده او هیوادونو کې د حکومت د کړنو لپاره یو اصل ګرځي، هغه افغانستان نه لري. په یوازې کوم شریعت لرو او اسلامي شریعت په اساس باندې پریکړه کوي. او که قانون ته اړتیا جوړ دی یا د ساز او ساخت زمينه مسایل ده، هغه د اسلامي شریعت په چوکاټ کې وي ان شاء الله. اوس د پر اولویات ډیر دي. موږ ډېر افغانان د باندې د لاتو کورسي نه دي، ډېر خلک سره شیندلي دي او بل دا چې هغه ظرفیتونه چې د کار ته باید وای او وي هغه لا نسته. بل خواته شدید اړتیا نه ورته ویني، ځکه چې اسلامي شریعت موجود وي نو د بل قانون د جوړېدو لپاره ضرورت نه لیدل کېږي. په هر صورت د وخت په تېرېدو به ټول شیونه سم شي. درست. مجاهد صاحب، یو بله مسأله د متقاعدینو مسأله غواړم وپوښتم، ځکه هغوی اعتراضونه کړي وو، لاریونونه یې کړي وو. څو ورځې وړاندې هم لاریون کړی وو. د هغوی غوښتنه دا ده چې لا تر اوسه پورې هم د هغوی مسأله پر ټاپه باندې ولاړه ده. متقاعدینو لپاره که څه هم د اسلامي امارت مشر د ځانګړې محکمې د جوړېدو فرمان صادر کړ، اما ویل کېږي لا تر اوسه پورې کار نه دی پیل شوی. ولې؟ او متاسفانه زم په دې کې یعنی نظام صرف بولم تر اوسه پورې چې تاسو متقاعدینو موضوع ته رسیدنه نه ده شوې. علي قدر امین حفظه الله په دې مورد باندې حکم صادر کړ، ځانګړې محکمې خبرې وکړه، تشکیلاتو باندې هغه وکړ چې دې مورد ته حل پیدا کړي. مالی وزارت مسؤلیتونه سپارلي، دغه ادارو باید تر اوسه پورې دا مسله حل کړې وي. دا مسله د لوی او پیچلې او بحرانجه نه ده چې خلکو خو دې معطله کړی سي او بل دا ده چې دوی د شپه ورځ غږ وباسي. باید دا مسله حل سي. تلاش به وکړو ان شاء الله چې موضوعات حل سي ان شاء الله. مونږ باندې هم همدا غږ کړی متقاعدینو چې د دوی غږ تر تاسو او تر همدارنګه د اسلامي امارت تر مشر پورې ورسیږي تر څو پورې دغه مسئله حل شي، ځکه دوی د دوی پر خبره او همدارنګه څه چې په تصویر کې لیدل کېږي ډېر په ناوړه وضعیت کې دي هغه متقاعدین او ماشاءالله تر اوسه پورې نه دی وکړل شوی. بله مسئله د بهرنیو چارو وزارت د سیاسي مرستیال یا معین خبره ده. آیا افغانستان ته راځي شیر محمد عباس ستانکزی؟ هغه خو نو د ستانکزي صاحب د خپل تصمیم پورې اړه لري چې څه کوي. خو یعنی ارګانونه د نظام چې دي، حکومتونه د نظام چې یو بل سره تړلي وي، کوم ځای خالی هم کار نه درېږي، ځکه چې هغه ارګانونه یو له بل سره همکاره دي، مومد دي، یو له بل سره کومک کوي. او ډېری وزارتونو کې معینتونه خالي دي، ولې کار یې ولاړ نه، وزیر هغه کار کوي، بل معین ته کار سپاري، هغه کار په مخه ځي. یعنی د عباس ستانکزي کارونه نور چاته سپارل شوي؟
نو بهرنیو چارو وزارت خپل امور ټول تنظیموي، یعنی که کوم معین صاحب نه وي، وزیر صاحب خپل یا کار کوي یا به کېدای شي کوم معین صاحب ته بل ته سپارښت په مخې بوځي او یعنی د کار په ټک باندې ولاړ نه ده. ما مثالونه درپسې په نور وزارتو کې موږ ګڼ معاینتونه لرو چې هغه معاینان نه لري، کار نه ده. څه معلومات نه ترې لرئ چې راځي که نه راځي؟ دا د ستانسي خپل تصمیم ده، څه وخت غواړي راشي او څه ډول کوي. او میاشتې پې تېرې شوې لا تر اوسه پورې معاینیت څوکۍ خالي پاتې ده. بله مسئله د وچکالۍ مسئله ده. مجاهد صاحب راپورونه به تاسو لیدلي وي چې ویل کېږي 2030 کاله پورې به کابل یعنې پلازمینه کې د څښلو اوبه پیدا نه شي. حکومت د دغه پروسې د مدیریت لپاره څه کوي؟ وچکالي هم په تیزه باندې روانه ده. بلې د وچکالۍ د آثارو د مخنیوي لپاره موږ بېلابېلې هڅې کړې دي. اول دا د محیط زیست لخوا تلاش دا روان دی چې هغه زیانونه چې د وچکالۍ سبب کېږي او هغه موارد چې د وچکالۍ د غځېدو سبب کېږي هغه کم کړی شي او خلک په ښاریاتو کې په اطرافو کې د شینلیو په کښت باندې د اوبو په کنټرول باندې او د هوا په صاف ساتلو کې توجه وکړي. بل خواته د آبوبرق وزارت د هغه هم شپه ورځ لګیا ده د بندونو د تړلو په کار کې. دا اوس په هیواد کې تر 500 لوی بندونه کار لاندې دي چې د اوبو د مدیریت لپاره کار په روان دي چې جوړ شي او اوبو مدیریت کړي شي. او تیر کال او وړم کال په ټول هیواد کې هر ولسوالۍ کې تقریبا یو چک ډیم شنای بند د دې لپاره جوړ شي، باران اوبه ذخیره کړي شي او د اوبو سطح په ولسوالیو کې لوړ شي. تقریبا 300 چک ډیمونه جوړ شول، اکثره تکمیل شول. نو لدې سم هڅه روان زموږ د وچکالۍ د آثارو د مخنیوي لپاره کار وکړو. په کابل کې د اوبو د رصد پروژه ان شاء الله د کار لاندې ده، د پنځیر نه اوبو کابل ته ورسیږي او پروژه باندې خبرم شوی ده، سروې هم شوی ده. ان شاء الله په دې سکنۍ بودیجه کې به دغه لپاره یعنی انکشافي بودیجه ځانګړې شوی وي. امید ستاسو د کابل د اوبو غمو غوړي چې کابل یو ګڼمشته ښار ده او پلازمینه ده، بلته میلیونونه خلک اوسېږي. د ژوند مهم ده، د اوبو د رصد برخه به ان شاء الله د اندېښنو ته ځواب ووایي. مجاهد صاحب پر تاسو د خلکو نیوکه د ولس نیوکه همداره چې د افغانستان اوبه نور هیوادونو ته مفته کې بهیږي، اما کابل کې په 200 مترۍ کې اوبه نه پیدا کیږي. او دا نیوکه خو نه ورته وایي ځکه د افغانستان د جوړښت هغه کلونه اوبو وړاندې خاطر به د دې سمې زموږ راغلي موږ به ولي خپل به د خوا به د کنټرول نه او د منابع نه موجوده د کار نه وسوي. وې اسلامي امارات ډېر کارونه شروع کړل د اوبو د کنټرول په برخه کې. د بندونو جوړېدل دا اوس ما ته ویل د پاشدان په نامه بند د دغه سه بخش آباد بند په فراه کې نور بندونه باندې کارونه روان دي. سلما بند او دغه د کابل شاروس بند تکمیل شو، نیمه کار بندونه ټول باندې کار روان دي. بعضی تکمیل ته نږدې دي، بعضی تکمیمه تیر شوي دي. د دې لپاره چې اوبو مهار اوبو کنټرول کو اول دا د کوستیپی کانال په خپل سه استرکیږي د دې څنګه زراعت تګټه رسیدي اوبو د محافظت او د اوبو د سالم استفادې هدف هم پکې دی. هغه پروژه ده چې امارات پیل کړو تر اوسه رسول او د کابل د بیوبګي لپاره موږ ظرفیتونه لرو. خو د خارج جوړښت او د مځکو غصب او ناقانونه ودانۍ د دې باعث چې د کابل د اوبو اصلي مسیر بدل کړي، د کابل فړم وچی په نتیجه کې د کابل ښار کتلاړي سي ستونزې ولاړي سي. اوس به دا تلاش روان دي چې کابل ته د پنځیر له درې نه کې اوبو راورسیږي او په سی پلان کې نو څه دي هغه کابل کفایت هم کوي ان شاء الله بهتره اوبو هم دي. نو دغه د رصد لار باندې کار روان دي، سروې روانه ده او امید سره کار وشي. مجاهد فقط آخري پوښتنه کوم او نور به تاسو وخت نور هم نه نیسم. فقط راپورونه خپاره کیږي په دې ورځو کې تاسو وینئ چې پخواني نظامیان وایي چې وژل کیږي او یا تروریږي. دغه بحث څومره جدي بحث دی؟ آیا رښتیا هم په افغانستان کې شوي؟ اول خو په دې برخه کې متاسفانه تبلیغات ډېر روان دي، پروپاګاندا ډېر روان دي. څوک په خپل مریضي باندې مفاد سي طبعا سړی خو نو سپینګیری وي، زړه تکلیف لري او نور ناروغي لري. څوک وفات دي وای دا تروز دا وزل شو اته حکومت لا تور نه سي نظام خلکو د عمل دا څنګه ده. موږ ټول خلک ته عفو کړی دا محفوظ دي اسلامي امارت لپاره او دغه وینه ساتل د اسلامي امارت وظیفه ده، دغه سر ساتل وظیفه ده. کله کله د پاتراف کې سوي د جن بده او شخصي خصومتونو عمله ځنې انتخاب جوړانه حرکت سي او مجرمین نیول سي زندانو ته چول سي. دا نه عام موضوع نه ده. کله کله افغانستان ټولنه ده طبعا
چا بدی کړی وي او چا څوک چا وزلی وي هغه بیا واس ورسیږي خپل انتقام خپل سره ډول واخلي خصوصا په اطرافیزم کې چې د مخکنه په افغانستان کې دود او د دې د مخنیوي لپاره هم ټولې ګامونه اخیستل شوي عاملین هم نیول شوي دي زندان ته اچول شوي دي پوښتنې ځینې روانې دي خو دا موضوع ډېره عامه نه ده کله کله د ځینې موارد موږ لرو ولې دا تنها هغه خلک هم نه دي چې په فعالي نظام کار کوونکي نور خلک هم کله کله ځان په خپل مابین کې بدي کوي دا نن موږ راپورونه درلودل په ولایت کې د شخصي خصومت له امله 15 نفره مړه شوي دي بغلان کې د غالبا تېره شپه برخورد شوی دی په ځکه باندې د کپچشي باندې جنگ سره کړی دا څه قضیې پیږي دا باید څوک په سیاسي موضوعاتو باندې حمل نه کړي د افغانستان ټولنه ده اول جنایت په هر ټولنه کې کیږي جرم کیږي امریکا کې به اوس خلک وځي څوک چا باندې بریدو څوک چا باندې موټر وخزاو څوک کسان ټپيان کوي او د اروپا کې د قضیې پیږي جرمني کې څه قتلونه وشو کیږي دا انساني ټولنې هغه طبيعي حالت د دې نه پنوي ممکن نه ده البته حکومتونه وظیفه دا لري چې څنګه وو کې پاسپورت وو کې رسیدګي ورته وو کې مجرمین ونیسي د تکرار مخنیوي ډېر زیات مننه کوم د اسلامي امارات ویان ذبیح الله مجاهد چې وخت مرکړ کور مودان تاسو نه مننه سلام تاسو قدرمن لیدونکو هم ډېر زیات مننه چې خبرونه لیدونکو تر بیا ښه وخت